زما دا خبره واره چې زما پیدایشي چې کله نه پښتانه یو زنا نسلی ټول افغان او زما پلار افغان او زه افغان یم بلکې د دنیا په هر کوټ کې چې کم پښتون ژوند تېروي دے افغان او افغان دے او افغان بوی کو یو پښتون د دې نه انکار کوي مشران ناشتی بے ادبی دے معاف دے دے ځان نه پلار وګوري د پلار پښتون نه جوړېږي او په پتا څه پاتې لګي نو موږ نه بیا وره زب مسلمان گورم دروازے جرا سوک پہ خفا کی گی چی او زلے پہ بیا خفا کو لڑو پر یا مر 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 کو دین ہے پہ خزی زی خودے دیگی دی پہ خزا واچو ما لڑو بر دی پہ خزا واچو ما لڑو بر دی پہ مور واچو ما دا لړ پکې چاره وسته ده بر پکې چاره وسته ده د لګانو افغانانو زه چرته کو نه ورته خزي کوسو سلام د پلار معلومیږي نه خزي کوسو زمونږ مونږ پسین خدي لړ او بر مور دی هغه بر لړ واچو ما ستاسو مې د غیر سر دی د وګي زویا د تګي زویا